که یو نوم په غلط شکل لیکل شوی وي یا غواړئ په یو جمله کې ځانګړې کلمه پیدا کړئ په پایتان کې دا کار څنګه ترسره کیږي راځئ د string methods په واسطه یې ترسره کولی شو. سلامونه ملګرو، هیله ده جوړ وروغ به وایي احمد الله زیارمل یم. زه بیا راغلی تاسو ته د پایتان د کورس د یو بلې نوې ویډیو سره. مو تاسو strings په اړه معلومات ترلاسه کړل په تېره ویډیو کې چې اصلا string څه دی، څه ډول یې موږ لیکلی شو، هغه کوم بیسیک کارونه چې وو فارمټینګ و همدغه نور کارونه وو هغه موږ په تېره ویډیو کې ترسره کړل. په دې ویډیو کې موږ تاسو string methods یا functions وایو چې دا څه ته وایي. راځو په سلایډس کې ګورو. دلته زموږ سره ما ډېرې string method راوړي دي ځکه ډېرې مهمې دي په وروسته ځایو کې تاسو ته ډېر په کار کېږي. بعضې کسان ماسې یوه یا دوه درته ووایي او نور مخته نه ځي. ګورئ موږ تاسو پایتان کې دوه ډوله فنکشنز لرو چې وروسته به زه خپل درته وایم. یو بلټن فنکشن دی یا پری ډیفاین او بل هم یوزر ډیفاین دی. پری ډیفاین یا بلټن هغه فنکشن دی چې پایتان کې کله چې انسټال کې بای ډیفالت په هغه کې مطلب ترسره شوی وي، په هغه کې تر مخ موجود وي، پروګرامرانو لیکلی وي، ته په اسانۍ سره کولی شي هغه استعمال کړي او خپل سپیسیفیک کار درسره کوي. اصلا فنکشن د یو خاص کار د ترسره کولو لپاره مطلب رامنځته شوی وي. صحیح ده، یو خاص کار ترسره کوي. نو دلته بلټن فنکشنز دي، هر یو په نوبت سره وایو. یو لینت فنکشن ده. صحیح ده، لینت فنکشن چې دا په پایتان کې که غواړې د یو string لینت پیدا کړي نو لینت فنکشن مو استعمالوو. راځم یې سکور ته په دې کې غواړم name is equal to په متی الله سره اوس غواړم دغه متی الله دغه لینت زه پیدا کړم چې څو کرکټره دی. مطلب print length فنکشن دلته کاروي length بیا به پرانتیسس په دې کې به ته هغه وریبل لیکې د کوم وریبل ته length پیدا کوي. زه د نیم وریبل length پیدا کوم. راځم رن کوم یې. کله چې رن کوي length یې 9 دی. نو دا د length پیدا کول شول. د هر رقم string length تاسو په دې ډول پیدا کولی شئ. راځم بل د یا لور. کله چې غواړئ یو string یو په اپر کیس کې لیکل شوی دی تاسو غواړئ لور کیس ته واړوئ نو تاسو صرف لور فنکشن استعمال کړئ. مطلب په دې ډول اوس مطلب last name is equal to په دې کې ورته وایم چې زیارمل دا دی. صحیح ده، په پرینټ فنکشن کې ورته ووایه سمپل چې لور یا اول به د وریبل نیم لیکي، لور به بیا فنکشن وروسته تر لیکي او خامخا د فنکشن سره د پرانتیسس لیکي. فنکشن په همدغه معلومیږي په پرانتیسس باندې. هر وخت چې تاسو دی ورډ سره د پرانتیسس په پایتان کې ولیدل دا فنکشن ده. صحیح ده، نو اوس به کار سره کوي. ګورئ ما په اپر کیس کې لیکلی وو، یعنی په لوی حروفو مې لیکلی وو، خو ما ته یې وړو حروفو ته واړول. دې ته ویل کېږي څه شی لور فنکشن. صحیح ده، او همدارنګه که موږ تاسو لور ولرو اوس لکه زه درته وایم چې text is equal to python is a good language. صحیح ده، په دې راګه ټول مې په لوور کیس کې لیکلای. غواړم د اپر کیس ته واړم. سمپل تاسو د هر فنکشن دلته هم کارولای شئ چې ډاټ دلته ورته ولیکئ چې اپر هر فنکشن دلته استعمالولای شئ. نو کټ سمپل ورته وایي چې پرینټ کړه ماته ټیکسټ. کله چې تاسو ټیکسټ پرینټ کړئ نو تاسو ته به دا ټول په غټو حروفو ولیکل شي، ټول په غټو حروفو ولیکل شول. ښه راځو اپر او لور هم زده کړل. راځو وار د ریپلیس فنکشن راغلی دی. زه غواړم تیز تاسو ته ووایم ډېر اسانه فنکشن تاسو خپله کار پرې وکړئ. زه اصلا هغه تاسو ته هغه ایډیا درکوم چې دا رقم کار کوي. ریپلیس فنکشن داسې ده چې غواړئ د یو ورډ یو ټکس در سره دی که نه زیاته غټه جمله ده په دې کې غواړئ یو شی اپډیټ کړئ، مطلب یا ریپلیس کړئ، یو نوم د خوا کې نشي د هغې په ځای بل نوم غواړئ. اوس لکه په دغه فنکشن کې په دغه ټیکسټ کې په دا ټیکسټ کې زه غواړم د پایتان په ځای جوار راشي. نو دلته سمپل تاسو ورته وایم زه یې دا را کاپي کړم کنټرول سی and control V. ښه دلته ډاټ زه کومه فنکشن کاروم ریپلیس فنکشن زموږ څخه دوه پارامټرز غواړي. پارامټر د دغه فنکشن په داخل کې کوم شی چې ته ورکوي د کامې په واسطه بیل وي هر یو ته پارامټر ویل کېږي. صحیح ده، نو په دې کې زه پارامټر اول ورکوم. اول هغه پارامټر به ورکوي کوم غواړي. اوس مطلب زه پایتان غواړم چینج کړم، اول به دغه ورکوي لکه سره کوم
پایتون بیا به دونه وځي او کما به کېدی د هغې څخه وروسته دلته به ته څه لیکې هغه نوم به ورکوي چې کوم غواړې ته چینج کړه مطلب اوس دلته زه ورته وایم چې د جاوا د پایتون په ځای باید جاوا راشي کله چې زه اوس پرنټ دلته به دغه ته ټکسټ 1 ورکړم ټکسټ 1 او دلته ورته وایم چې ټکسټ 1 کله چې زه دا پرنټ کړم ګورئ د پایتون په ځای جاوا راغله په ځای د دې چې پایتون از ګوډ لینګویج شي نو ما غوښتل چې د پایتون په ځای زه جاوا راولم نو دلته ریپلیس شو ریپلیس د دې لپاره استعمالیږي ښه بل راځو سپلیټ فنکشن د سپلیټ فنکشن ګوره اصلا د جداوالي معنی لري غواړي یو لوی ټکسټ در سره د لوی ټکسټ دا غواړي چې مطلب جدا کړي کامه ترمنځ راولي هر یو ورډ ځان ته خراشي نو دې په خاطر باندې تاسو راشي سمپل دلته راشي په دې ځکه تاسو ورته ولیکئ موږ دا لرو په دې کې زه ورته چک 2 غواړم چې دا وسله کما سپلیټ شي اوس کړه که چیرته زه پرنټ کړم مطلب ټکسټ 2 چیرې پرنټ کړم نو موږ ته ګره ورته دلته راغلل پایتون از ا ګوډ لینګویج صحیح ده خو زه سپلیټ کوم سپلیټ څه معنی دلته داسې کوم چې ډاټ سپلیټ نو اوس به دا په یو لیست کې سټور شي په لیست کې به دغه هر یو لغات یعنی که پایتون دی ایز دی ا ګوډ لینګویج دا به هر یو ځان ته راشي او کما به ترمنځ وي دا تاسو وګورئ پایتون از ا ګوډ لینګویج صحیح ده دا سره کوم شوی ده دا په لیست کې سټور ده او کما ترمنځ راغلی ده دې ته ویل کی سپلیټ ښه راځو فایند فنکشن وای فایند فنکشن دې پر استعمالیږي ته غواړې په یو بسته سټرینګ کې یو ورډ یا د یو کاراکټر هغه انډیکس پیدا کړي چې دا په کوم انډیکس باندې پروت دی اوس لکه په همدغه سټرینګ کې دا زه درې ورکوم په دې کې زه غواړم ډاټ فایند فنکشن استعمال کا په دې کې ته اوس هغه لغات یا هغه کاراکټر او تلیک چې زه غواړم دې پیدا کړم چې مطلب دا په کوم انډیکس باندې پروت دی غواړم دغه از انډیکس نمبر پیدا کړم صحیح ده چې په کوم انډیکس باندې پروت دی نو پرنټ کړه ټکسټ 3 اوس که چیرته زه دوباره ران کړم ګورئ ورغلی ماته ځواب ځکه چې 0 1 2 3 4 5 شپږ اوه ګورئ که دلته اوس لنګویج ته راشي یو هر ته راسي اوس که چیرې از یعنې ته پیدا کول غواړې یعنې هغه انډکس نمبر ته درښایي چې شروع دی پې یعنې آی شروع دی پې دغه دغه ځای شروع کېږي ته دغه ډسپلی کوي چې په اوم انډکس باندې مطلب از ورډ شروع کېږي هیله ده چې پوه شوي یئ راځم څه شته دلته یو بله خبره هم ده چې تاسو یې کولی شئ اوس یو کرکټر ورته واخلئ او ورته ووایئ چې ای صحیح ده واخله خو شروع یې د کومه ځای که شروع یې د که د دریم انډکس نه د دریم انډکس نه یې راته شروع کړه دا یې سټارټ انډکس دی نو همدارکه دا رقم راځي ښه تاسو ځان سره پریکټیس به وکړئ په دا ټولو فنکشنو باندې ښه اوس راځو انډکس فنکشن انډکس فنکشن همدغه رقم کار کوي خو په دې کې یو ډیفرنس شته د فایند او انډکس ترمنځ که چیرته په فایند کې کوم انډکس پیدا نشو نو ځواب څخه راځي موږ ته -1 راځي ګورئ که دلته زه اوس دا شی ولیکم دا وی نشته دی صحیح ده ګورئ منفي یو راځي یعنې نشته په دې باید پوه شئ چې مطلب دغه کوم ورډ چې موږ دلته غواړو چې پیدا یې کړو د انډکس وي دا نشته دی سمه ده نو ځکه -1 یې موږ ته ډسپلی کړ خو که چیرته په انډکس فنکشن دلته وکاروي او هغه ورډ دلته ته پیدا کولو هڅه وکړي چې هغه په دغه ټکسټ کې نه وي نو موږ ته به ایرر اکر شي که چیرته اوس دلته انډکس زه وکاروم او دا زه لرې کړم اوس موږ ته ایرر اکر شي ګور ایرر ده وی سب سټرینګ ناٹ فاوند سب سټرینګ څه ته وایي سب سټرینګ هغه سټرینګ ته وایي چې د یو غټ سټرینګ په منځ کې وي ته غواړې هغه اکسس کړې نو موږ ته ایرر اکر کا صحیح ده نو په دې رقم کار ترسره کوي مغه رقم کار کا اوس که دلته از وکاروم نو موږ ته مغه و ډسپلی کړي په مغه شان کار کوي راځو از alnumeric number صحیح ده is alphanumeric دا فنکشن اصلا څه کار کوي دا فنکشن دا څه کار کوي وی که چیرته دا اصلا دوا ویلیو ریټرن کوي مته یو ټرو او بل فالس ټرو په هغه وخت ریټرن کوي که چیرته
مطلب یو ورډ ته لیکلی دی یعنی یو ټیکس ته لیکلی دی په هغه ټیکس کې هم نمبر وو هم لیټرز وو. لیټرز مطلب کرکټر دی لکه اے بی سی ته ځای ټی پورې صحیح ده او نمبرز یو دوه درې ته نو پورې نمبرز دي صحیح ده. که چېرته دغه دواړه وو موږ به ټرو ریټرن کړي خو که چېرته سپیس یا سپیشل کرکټر پکې موجود وو نو موږ ته به فالس ریټرن کړي. راځم عملي مثال یې درښیم. ګورئ نو تاسو دلته زه به غواړم دا کمنټ کړم پورته. راځم دلته زه وریبل خلم صحیح ده. زه ورته وایم چې پاسورډ is equal to په سره په زیارمل 123 سره. اوس دلته زه ورته وایم چې is all numeric الفا نمبریک صحیح ده. په دې دا فنکشن مې دلته استعمال کړه. زه اوس غواړم پرنټ یې کړم صحیح ده. پرنټ کړه چې پرنټ کړه پاسورډ موږ ته پرنټ کړه. کله چې پاسورډ پرنټوي نو موږ ته بدل څه شی ریټرن کړي موږ ته بدل ته ټرو ریټرن کړي. ولې ځکه چې په دې کې هم نمبر شته دي هم لیټرز شته دي. نو که چېرته هم نمبر هم لیټرز پکې وو او ال از الفا نمبریک فنکشن پکې استعمال کړی و نو موږ ته به ټرو ریټرن کړي. خو که چېرته دلته زه یو سپیس ورکم سپیس موږ ته به فالس ریټرن کړي. ګورئ فالس یې ریټرن کړی ځکه چې سپیس نه مني. او که چېرته د سپیشل کرکټر پکې استعمال کړم نو دا هم څه هلې کوي نه مني فالس. ښه دا چې دی دا فنکشن شوه. او بل isdigit دا معنا په هغه وخت کې به موږ ته ټرو ریټرن کړي په کوم وخت کې چې مطلب ټول کرکټر ډیجیټ وو. مطلب ډیجیټ د 0 نه واخله یا د 1 نه واخله مطلب تر څو پورې تر 9 پورې دغه ټول کرکټر کې وکړي نو دا به موږ ته شی ریټرن کړي ټرو ریټرن کړي. خو که چېرته تا کرکټر کې استعمال کړي وو لیټرز کې استعمال کړي وو مطلب یا د نور سپیشل کرکټر پکې استعمال کړي وو هغه به موږ ته فالس ریټرن کړي. isdigit داسې فنکشن ده صحیح ده. نو که چېرته دلته راشم او دلته name is equal to 25 سره په متیلا سره صحیح ده. دلته اوس ډاټ isdigit فنکشن کارم دا اوس مې ته فالس ریټرن کړي ځکه چې په دا کې ټول لیټرز دي او نمبریک ویلیوز نشته پکې. نو نیم کله چې زه رن کړم نو موږ ته فالس ریټرن کړي. دغه فالس پاس چې دی هغه د دغه دی. ښه دا به زه کمنټ کړم. اوس که چېرته زه رن کړم ګورئ موږ ته فالس ریټرن کړي ځکه چې دا ډیجیټ نه دي. خو که چېرته دا ټول ډیجیټ وو مطلب ډیجیټ وو نو موږ ته ټرو ریټرن کړه ځکه چې دا څه غلی شوله دا ټول نمبر شول. بس که څه داسې وه چې دا دې ولې په سټرینګ کې نیولی ځکه په سټرینګ کې نیولی چې دا اصلا ګوره د سټرینګ فنکشن دی دا په نمبر باندې نه اپلای کېږي. که چېرته دا د سټرینګ څخه وباسې په نمبر باندې نه اپلای کېږي. دا فنکشن دا وایي وي زه د سټرینګ فنکشن یم ته ما نشي کولی چې ته ما د نمبرو سره یو ځای استعمال کړې نو دا به خامخا په سټرینګ کې تاسو نیسئ. د هغې څخه وروسته دی isNumeric داسې یو فنکشن ده. دلته وایي you may check whether all the characters of the string or numeric character or not. Okay, it returns true if all the characters are numeric, otherwise return false. دا هم په همدغه ډول باندې کار ترسره کوي سره چې isdigit کار ترسره کوي. خو اوس islower دا هم دوی ویلیو ریټرن کوي true او false صحیح ده true او false. یعنی که چېرته یو ټیکس دی لیکلی و دا څه رقم و دا په لوور کیس کې و ته islower استعمال کړه نو دا به true ریټرن کړي که چېرته لوور و او که چېرته لوور نه و بیا false ریټرن کوي. په همدا ډول تاسو په خپله استعمال کړئ نو زه نه غواړم چې دا استعمال کړم. اضافه هم دغه ډول کار ترسره کوي. مطلب که چېرته د ټیکس لیکلی و هغه ټول اپر و نو ته از اپر استعمال کړه نو ته به په هغه وخت کې ریټرن کړي چې ته اپر و او که چېرته د لوور و نو بیا فالس ریټرن کوي. مننه له ویډیو کتلو مو هیله ده چې ویډیو مو خوښه شوې وي. که ویډیو مو خوښه شوې وي نو چینل سبسکرایب کړئ لایک ورکړئ او له ملګرو سره مو شیر کړئ. د خدای په امان تر بلې ویډیو پورې به انشاءالله تعالی په خدای مې سپارلی. خدای په امان.